اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم شروع کریں گے کیا چیز نیا چیپٹر جس کا نام ہے انہیریٹنس. تو انہیریٹنس یہ چیپٹر نمبر 22 ہے. انہیریٹنس کی چیپٹر نمبر 22 ہے. تو انہیریٹنس ڈسکس کرتے ہیں کہ انہیریٹنس ہے کیا چیز. اب انہیریٹنس کے لیے ہم کچھ ٹرمز کو ڈسکس کریں گے. لائک ہیریڈیٹی. لائک ویریشنز. بچوں کا ماں باپ کے ساتھ شکل میں مشابہت کو ہیریڈیٹی کہتے ہیں. ریزمبلنس. of offsprings with their parents. The resembling of the offsprings with their parents. تو یہ ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ یہ ہمارے پاس ہیریڈیٹی ہے. اور بچوں کا ماں باپ سے شکل میں جو ڈفرنسز ہے اس کو ویریشن کہتے ہیں. جو ڈفرنسز ہے of offsprings from their parents. Our heredity or variation اس ان دونوں لفظوں ان دونوں ٹرمز کے سائنسز کو جینیٹکس کہتے ہیں. جینیٹکس کیا ہے؟ جینیٹکس از ایکچولی the science of heredity and variation. The science of heredity and variation is called genetics. اور مینڈل is considered as the father of genetics. مینڈل کو جینیٹکس کا جو فادر ہے وہ سمجھا جاتا ہے. Mendel is considered as father of genetics. مینڈل 22 جولائی 1822 کو born date of Mendel. مینڈل 22 جولائی
1822 کو آسٹریا کے ایک صوبے زش میں، آسٹریا کے ایک صوبے زش میں برن سٹی میں پیدا ہوا. یہ آسٹریا کا ایک پروونس تھا، زش نام ہے اس کا، اور اس میں برن. یہ برن اصل میں مینڈل کا جو سٹی تھا، اور زش مینڈل کا پروونس تھا، اس میں ہی پیدا ہوا. مینڈل نے گریجویشن کمپلیٹ کی 1842 میں، اور 1843 میں مینڈل مونسٹری میں انٹر ہوا. مونسٹری خانقاہ کہتے ہیں. بائی ریلیجن مینڈل بودھسٹ تھا، بدھ مت کا پیروکار تھا. یہ جو تخبئی میں مردان تخبئی میں جو بدھ مت کی کنڈرات ہے بودھزم، تو یہ مینڈل کا مذہب تھا. تو یہ بدھ مت کا پیروکار تھا، اور بدھ مت والے ان کی عبادت گاہوں کو مونسٹری کہتے ہیں. مونسٹری میں عبادت گاہ نہیں ہوتا، عبادت گاہ کے علاوہ اسکول کالجز وغیرہ بھی ہوتے ہیں، اورپنیج ہوم بھی ہوتا ہے. تو مینڈل چونکہ بہت غریب تھا، 1843 تک مینڈل کے پیرنٹس مر گئے تھے، اور اس نے اپنے آپ کو مطلب جو مونسٹری تھا اس میں داخل کروایا. وہاں ان کو خوراک وغیرہ دیا جاتا تھا، ان پر تعلیم، اور یہ انٹرن اسکول میں وہاں ایک ٹیچر بھی تھا. تو یہ ادھر بغیر سیلری کی پڑھایا کرتا تھا، اور ان کو مطلب اسٹڈی وغیرہ کے لیے اخراجات، اور ان کو کھانے پینے کے لیے سامان، رہنے کے لیے جگہ وغیرہ دیا. تو انٹرنس آف مینڈل ان مونسٹری میں مینڈل کب 1843 میں مینڈل مونسٹری میں مطلب داخل ہوا. اب مینڈل نے ہائر ایجوکیشن کمپلیٹ کی. مونسٹری کی اتھارٹی نے مینڈل پر ہائر ایجوکیشن کمپلیٹ کی. مینڈل completed his higher education Mendel completed his higher education in 1851. اور مینڈل کی جو میجر سبجیکٹس تھے تو وہ فزکس تھا، نجم سے وہ میتھمیٹکس تھا، اور نیچرل سائنس تھا، بایولوجی. مینڈل نے 1853 میں اسٹارٹ ایکسپیریمنٹس آن پی پلانٹس. مینڈل نے 1853 میں پی پلانٹس پر ایکسپیریمنٹ شروع کی، اینڈ ہی اسٹڈیڈ 7 کریکٹرز ان پی پلانٹس. And he studied 7 characters in pea plants.
پی پلانٹس میں مینڈل نے 7 کیریکٹرز کو اسٹڈی کیا. شاباش. پی پلانٹس میں مینڈل نے 7 کیریکٹرز کو اسٹڈی کیا. اچھا کون کون سے ہیں؟ شاباش وہ ڈسکس کرتے ہیں. Studied by تو پی پلانٹس میں اس نے 7 کیریکٹرز کو اسٹڈی کیا تھا. ایک تھا پی سیڈ شیپ. شیپ میں اس نے اسپیریکل شیپ، رنکل شیپ، اسپیریکل ڈومیننٹ. رنکل کیا چیز تھا؟ ریسیسو تھا. پی سیڈ کلر. پی سیڈ کی اس نے 2 کلر کو اسٹڈی کیا تھا. ایک یلو تھا ایک گرین تھا. یلو ڈومیننٹ تھا، گرین ریسیسو تھا. پی پوڈ شیپ. اب مٹر جس پوڈ کے اندر، جس کیس ہوتے ہیں، جس باکس کے اندر ہوتے ہیں، اس کو پی پوڈ کہتے ہیں. پی پوڈ کو اس نے اسٹڈی کیا تھا. پی پوڈ کی شیپ کو ایک پھولا ہوا تھا، فلیٹ شیپ تھا، ایک کنسٹرکٹڈ تھا. تو فلیٹ یہ ڈومیننٹ تھا، کنسٹرکٹڈ کیا چیز تھا؟ یہ ریسیسو تھا. اس نے پی پوڈ کی کلر کو بھی پی پوڈ. اب پی پوڈ، پی کا جو کیس ہے اس کی کلر کو گرین اور یلو کلر تھا. اب پوڈ کے کلر میں گرین ڈومیننٹ، یلو کیا ہے؟ ریسیسو ہے. اور پی سیڈ کے کلر میں یلو ڈومیننٹ، گرین ریسیسو ہے. تو یہ ذرا احتیاط کیجیے گا کہ اس میں ذرا غور سے، اس میں گرین یہ ڈومیننٹ ہے اور یلو کیا ہے؟ ریسیسو ہے. جبکہ پی سیڈ کی کلر میں یلو کیا ہے؟ ڈومیننٹ ہے اور گرین کیا ہے؟ ریسیسو ہے. اس نے فلاور جو کلر تھا، فلاور کا کلر، پی فلاور کلر، اس نے پی جو فلاور ہے اس میں 2 کلر کو اسٹڈی کیے تھے، پرپل اور وائٹ. وائٹ ریسیسو تھا، پرپل کیا چیز تھا؟ یہ ڈومینیٹ تھا. فلاور کی پوزیشن کو بھی اس نے اسٹڈی کیا تھا. تو کچھ پی پلانٹس میں فلاور بالکل ٹاپ میں ہوتے ہیں، ٹرمینل فلاور جو کہ ریسیسو ہے، اور کچھ میں جو درمیان میں ہوتے ہیں، سائیڈ میں ایکزیل جو کہ ڈومینیٹ. ایکزیل فلاور پوزیشن ڈومینیٹ ہے، ٹرمینل ہمارے پاس کیا چیز تھی؟ وہ ریسیسو تھے. اور سٹیم ہائٹ ٹال ہمارے پاس ڈومیننٹ ہے. پی سٹیم ہائٹ، پی سٹیم میں بله روح ما سزوګو نن کلاس په ستې ما ته په دنه ما خپل ته کلاس غشته یو نیمه دوی چې یو نیمه دوی اوس چې ما ګوره ما هغه ماشومانو ته کلاس اخیسته دوی اوس چې کلاس په دغه ټیم باندې کو څه ټیم افسر اوس ټیم ټیبل دار لګري دا څه ټیم را لګري دی ګوره په 12:38 را لګري دا ته الټی در لګري ګان جانانه خزما دې کې کلاس شوی ریپیټر کیا ها ریپیټر کې د کلاس شوی دی جان. تو یہ ہمارے پاس کیا چیز تھا؟ یہ ہمارے پاس یہ 7 ٹریٹس تھے جو مینڈل نے اسٹڈی کیے تھے. اچھا اب کوشچن یہ پیدا ہوتا ہے وائی مینڈل
chooses pea plants. Mendel نے pea plants for his experiment. مینڈل نے اپنے ایکسپیریمنٹ کے لیے پی پلانٹس کو کیوں چوز کیا؟ تو اس کے بہت سارے مطلب ریزنز ہیں، بہت سارے. ایک تو ہمارے پاس پی پلانٹس کا شارٹ لائف سائیکل ہے. شارٹ لائف سائیکل ہے. کم از کم ایسے پی بھی ہے جس کا لائف سائیکل 31 to 71 ڈیز ہے. تقریباً 3 مہینوں کے اندر جب اس کو ہم اگاتے ہیں تو یہ بڑی بھی ہوتے ہیں اور مطلب ہمیں فروٹ بھی مطلب مٹر پرووائڈ کرتے ہیں. اٹ از لیس ایکسپینسو. مٹر اتنے ایکسپینسو اس زمانے میں نہیں تھے، آج کل بھی نہیں ہے. اینڈ اٹ از ویری ویری ایزی ٹو گرو. اس کی جو کاشت کا طریقہ ہے یہ بہت آسان ہے. اس کو آپ چھوٹے چھوٹے گملوں میں، پارٹس میں بھی، کیاریوں میں بھی اگا سکتے ہیں اور اس کو اوپن بھی آپ گراؤنڈز میں اگا سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اس میں سیلف اینڈ کراس پولینیشن دونوں دونوں اس میں پاسبل ہے. دونوں اس میں کیا چیز ہے پاسبل ہے. اور اس میں پی پلانٹس میں ہمارے پاس تقریباً 8 کروموسومز ہیں، 14 کروموسوم ہے. پی پلانٹس میں ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ اس کا جینوم. اٹس جینوم از سمپل. Its genome is simple. 7 pairs of chromosome ہیں، 7 pairs. And it contains variable characters. اور variable characters مطلب traits، آپ کو کریکٹر ہم ٹریٹ کو کہتے ہیں، اور یہ آپ کے سامنے ہے، بالکل آپ کے سامنے ہے. مینڈل نے 1856 سے 1863 تک تقریباً 28,000 in between 1856 until 1863 Mendel cultivated مینڈل نے اگائے about 28,000 pea plants. تقریباً 28,000 پی پلانٹس اس نے اگائے تھے. ایک منٹ ویٹ جی. ہلو، وعلیکم السلام. درلم ہاں 4 بجولا آو ہاں زئیم کی مولے. اوکے اچھا. اور اس پر مینڈل نے اپنی مطلب کیا اپنی ایکسپیریمنٹس کو اس نے، اور مینڈل نے اس میں ویریس کریکٹر کو اسٹڈی کیا. 7 کریکٹرس کو اس نے اس 28,000 پی پلانٹس میں اسٹڈی کیا تھا. اور مینڈل نے 5 فروری 1865 کو اپنی فائنڈنگز پر پہلا لیکچر دیا. 5 فروری
1865, Mendel delivered his first lecture on genetics. شاگردانو دا کیمرې مو کوله وخې کنه دا کیمرې مو کوله وخې اصل توجه خرابوي کنه یار. اور 1866 میں 1866 میں مینڈل نے پبلش ہز ورک، اپنے کام کو مینڈل نے پبلش کیا، اپنے کام کو مینڈل نے پبلش کیا اور اس کو جینیٹیکل ایکسپیریمنٹس آن پلانٹس ہائبرڈائزیشن کا نام دیا، یا اس کو ایکسپیریمنٹس آن پلانٹ ہائبرڈائزیشن. کے نام سے اس نے اپنی پبلیکیشن جاری کی. بٹ مینڈل فیلز، لیکن مینڈل ناکام ہوا. بٹ مینڈل فیلز، ناکام ہوا مینڈل. اب مینڈل ریزنز آف مینڈل فیلور. تو مینڈل کی فیلور کی کچھ وجوہات تھے. ایک تو یہ تھا کہ دو سائنٹسٹ تھے، ایک کا نام تھا کریمر اور دوسرے کا نام تھا نیگیلس. یہ اس زمانے کے بہترین سائنٹسٹ تھے، لیکن یہ ور اگینسٹ مینڈل، ور اگینسٹ مینڈل، یہ مینڈل کے بالکل مخالف تھے. تو ان لوگوں نے مینڈل کو بالکل سپورٹ نہیں کیا، بلکہ جب بھی لوگ ان سے پوچھتے تھے مینڈل کے کام کے متعلق تو یہ کہتے تھے کہ مطلب اس نے تو کچھ ایسا پریزنٹ کیا ہے جس کو ہم بھی نہیں سمجھتے. ور اگینسٹ مینڈل. دوسرے نمبر پر اس زمانے میں لوگ ڈاروینزم میں، مطلب جو سائنٹسٹ تھے، اچھے اچھے سائنٹسٹ، وہ ڈاروینزم میں مصروف تھے. ڈاروین نے اپنی تھیوری 1859 میں پریزنٹ تھی. تو پیپل ور بیزی ان ڈاروینزم. تو لوگ ڈاروینزم میں بیزی تھے جو سائنٹسٹ تھے. تو ان لوگوں کا خیال بھی مینڈل کے کام کی طرف نہیں چلا گیا. اب scientists of that time were not aware about genetics, hybridization. سائنٹسٹ کو جینیٹکس کے متعلق اتنا علم نہیں تھا. جو سائنٹسٹ اس زمانے میں تھے تو اس کو اتنا علم نہیں تھا جینیٹکس کے متعلق. اور جو لاسٹ کام ہے، لاسٹ مینڈل چوزز unfamiliar journal for publication. مینڈل نے جو پبلیکیشن کے لیے جو اخبار سلیکٹ کیا تھا تو
وہ بالکل انفیمیر لوگوں میں مقبول نہیں تھا. لکه شاګردانو نن سبا کې وګورئ که نه د ټول لکه هغه مشهور اخبار چې کوم دي که نه نو آج او مشرق دي که نه لکه اوس فرض کړئ یو شاګرد مې ایکسپریمنټ وکړي او هغه ایکسپریمنټ چې اوس په حد صاحب ایکسپریمنټ وکړي په حد صاحب که نه او په حد صاحب چې ایکسپریمنټ وکړي د آج او د مشرق اخبار په ځای چلته یو اخبار دی نو هغه د هلکان پیږي صاحب نیخانو ته راځي که نه نئی صبح یا نئی بات چې اوس په حد صاحب چېرته څه ډسکور کړي او هغه نئی بات کې چې کوم دی ورکړي یا نئی صبح اخبار کې ورکړي لکه څنګه چې په حد صاحب شوم دی نو داسې دا منډل هم لږ شوم نو بیکاره اخبار کې چې کوم دی پبلیکیشن شایع کړ بس منډل په دې کې وخت تېرېده منډل پکې مړ هم شو نو منډل پکې مړ شو کله مړ شو 1884 کې Mendel died on January 6th of January 1884. Mendel په دې باندې بیا مړ شو ناکامه شو ها بیا درې چې ډیویریز د یو نومو ډیکورنز او د یو نومو ټیشمارک ډیویریز د سودانو ډیویریز ډیکورنز د جرمني وو او د آسټریا ټیشمارک وو یا دته موږ شمارک ویلی شو شمارک دی په 1898 کې او په 1900 کې they republish the Mendel Journal. Mendel's Journal. The Mendel the journal دوی د پلاس ورغه یونیورسيټي اف وینا کې دوی ول دا جرنل یو ریپبلش کو او this time the Mendel د کار ډیر زیات هټ شو republish Mendel Journal and Mendel شهرت ته ملو شو منډل په دې راځه د منډل په دې کار کې څه شي دی د منډل کې منډل دغه شعر کوي کنه منډل Principles of inheritance. The Mendel principles of inheritance
Mendel's principles of inheritance بدو چې Mendel symbols use کړ symbols used by Mendel. Mendel symbols they use no the male or female. The male the part هغه Mars sign use Mars sign use کو او the female the part Venus sign use Venus sign اغل we sign use کو Mars zero کو اوکے او برا په ایرو او the Venus the part چې کوم sign دی Venus sign لاندې به پلس وکړي یو مارس ساين دی بل وینس دی مارس ساين دی وینس ساين دی امید لرم چې په ایمیل او په فیمیل به تاسو وشوي میل ستوي شو فیمیل ستوي میل او د پاره غست دی میل په یو میل موږ د سیبوکس او فیمیل د پاره موږ د ساين هم یوز کوو شو دا ساين هم یوز کوو شو د دې نه علاوه د دوا نورم چې کوم دی یو نورمال د پاره فور نورمال د پاره د سیمبل اغشت دي سیمبل د ډیزیز په کنډیشن کې د نورمال د پاره سیمبل اغشت دي کیپټل او دغه د پاره اغشت دي ریسیسیو د پاره اغشت دي سمال ا اغشت دي د اغشت دي کیپټل لیټر د اغشت دي کیپټل لیټر د اغشت دي کیپټل لیټر د نورمال د پاره اغشت دي چې دا به نورمال ریپرزینټ کوي او ډومیننٹ پر ریپرزینټ کوي او کنه سمال لیټر راغی سمال لیټر که سمال لیټر راغی سمال لیټر دا به ابنورمل وي یا به ریسیسیو راځي بعضی کنډیشنز کې بعضی کراسز کې به ریسیسیو راځي او بعضی کې به موږ سره څه شي راځي شاباش بعضی کې به موږ سره ابنورمل ریپرزینټ کوي په ډیزیز کې به دا موږ سره ابنورمل ریپرزینټ کوي دا داسې نور مو خو تاسو د کورس نه بار دی بیا هغه موږ نشو غشتي حدث کراسز پرزینټ کړ کراسز د مندل کراسز پرزینټ کړ کراسز د اوکو ټایپس اف کراسز دوی چې د کراسز موږ سره دوه قسمونه د څه کراسز پرزینټ کړ یو ته ریسیپروکل کراس وي او یو ته وي بیک کراس وته وي یو څه شي د شاواش یو ریسیپروکل کراس واغشتو او یو واغشتو بیک کراس واغشتو یو ته وي بیک کراس او بل ته وي ریسیپروکل کراس بلته ریسیپروکل کراس ہوئے جی چا څه مسله وه چا څه مسلې دا سوچت کې جی ماما یو دې موږ سره ریسیپروکل کراس دی
اوس بې کراس ته ویلی شي ریسیپروکل کراس ته ویلی شي فور ایگزامپل دا مونږ سره میل دی او دا مونږ فیمیل سره کراس کو شاګردانو غور سره وګورئ ها اوس لیټ سپوز کیپیټل ټي ما میل نه راغستی دی او سمال ټي دا ما فیمیل نه راغستی دی دن اوس راغی کیپیټل ټي سمال ټي دا ما سره F1 جنریشن شو F1 جنریشن داسې کار به وکړو چې دا میل به ترې کټ کړو میل او فیمیل به ترې کټ کړو نو دا به مونږ داسې کار وکړو که نه او دا میل او فیمیل خو ټیک وځه ټیک چې دا ریسیپروکل هم به ایکسپلین کړو دلته چې کوم میل پلانټ دی که نه نو هغه ما کیپیټل ټي مطلب ټال اغستی دی هغه ما کیپیټل ټي ټال اغستی دی او چې کوم فیمیل پلانټ دی که نه نو هغه ما څه اغشتی دی هغه ما سمال اغشتی ډوارف مې اغشتی دی نو که زه اوس لیټ سپوز دا F1 آفسپرینګ زه د ډومیننټ پیرنټ سره کراس کوم نو هغه ته مونږ ویلی شو آوټ کراس هغه ته مونږ څه ویلی شو آوټ کراس ورته ویلی شو دا بې کراس په دوه قسمه دی یو ته مونږ ویلی شو آوټ کراس او دی بل ته مونږ ویلی شو ټیسټ کراس شاګرد یاد ساته F1 آفسپرینګ مطلب هایبریډ هر کله تا هایبریډ دا ته ډومیننټ پیرنټ سره کراس کې ډومیننټ پیرنټ سره دا تا هر کله ډومیننټ پیرنټ سره کراس کو یو ویل گیٹ آوټ کراس چې هایبریډ آفسپرینګ ته ډومیننټ پیرنټ سره کراس کې هغه ته ویل شي آوټ کراس او هر کله تا هایبریډ آفسپرینګ واغشت او دا هایبریډ آفسپرینګ تا کراس کو چا سره دی کراس کو ریسیسیو پیرنټ سره هغه ته به مونږ څه ویلی شو هغه ته مونږ ویلی شو ټیسټ کراس when you cross a hybrid offspring with dominant parent it is called یره ټول سورم را له خراب کو شاګردانو جی کته هر کله ډومیننٹ پیرنٹ کراس کې چا سره هایبریډ آفسپرینګ سره F1 آفسپرینګ سره هایبریډ سره دې ته موږ آوټ کراس ویلی شو او چې ریسیسیو پیرنٹ ته هایبریډ آفسپرینګ سره کراس کې دې ته موږ ویلی شو ټیسټ کراس او ریسیپروکل کراس موږ څه ته ویلی شو چې 6 of parents دا مونږ ریورس کو 6 of the parents دا مونږ ریورس کو لکه وګوره اغل تمام میل اغست دی میل او فیمیل ما کراس کړی دی کنه میل او فیمیل ګوره دې کیس کې وګوره میل ما سره سره کیپیټل ټي او فیمیل ما سره سره سمال ټي اوس کو زه لیټ سپوز دا میل سمال ټي کما او دا فیمیل کیپیټل ټي کما مطلب دا میل او فیمیل میل په یو کیس کې چې تا غشت دی دا کیپیټل ټي دی په بل کیس کې دا سمال ټي والا فیمیل دی په یو کیس کې سمال ټي او دا بل کیس کې دا والا کیپیټل ټي دا ریسیپروکل کراس شو نو دا هم د مندل پرنسپلز کیو دا هم د پریزنٹ کو د دین علاوه ها اوس بل ورزو کنه دیکھو بل ټاپک ورزو چې مندل پکې نور څه ویلي دي
اوس به مونږه ډسکس کوو چې منډل پکې کراسونه کړي دي، یو سنگل ټریټ انهریټنس کړی دی او یو ډبل ټریټ انهریټنس کړی دی. منډل لاز ریپرزینټ کړي، سیمبل یې مونږ وکړي او کراسز مونږ وکړ. اوس مونږ سره د منډل دوه لاګانې دي. منډل درې لاګانې پرزینټ کړي دي. یو لا اف ډومیننس دی، لا اف سیګریګیشن دی او لا اف انډیپندنت اسارټمنټ. د منډل یو لا پرزینټ کړی دا او د هغې نوم دی لا of segregation. منډل یو لا پرزینټ کړی دا هغې ته ویلي لا of segregation. نن به تھیوریټیکل وکړو، سبا به ډایګرامیټیکل وکړو. او دریم نمبر یې پرزینټ کړی دا لا of independent assortment. independent assortment. ګوره په دې کې منډل یو ټریټ سټډي کړی دی که نه. دا به انټروډکشن وکړو، انټروډکشن، او انټروډکشن نه وروسته بیا سیکنډ نیم وکړو، سیکنډ نیم یې وکړو، او بیا به سټیټمنټ وکړو، سټیټمنټ به وکړو، او بیا به دلته ډایګرامیټیکل ایکسپلینیشن وکړو. ډایګرامیټیکلی به وکړو. ټیک شو. دلته مونږ انټروډکشن وکړو، ته مونږ انټروډکشن وکړو. انټروډکشن نه وروسته مونږ سیکنډ نیم وکړو، او د سیکنډ نیم نه وروسته مونږ سټیټمنټ وکړو. سټیټمنټ یا مونږ سوګو شاباش سټیټمنټ به وکړو. بیا به دا مونږ ډایګرامیټیکلی وکړو. ډایګرامیټیکلی به دا وکړو. ډایګرامیټیکلی دا مونږ دا قرنګي کوو. په دې منډل سیګریګیشن لا کې هغه ون ټریټ سټډي وکړه. د پکې د ون ټریټ سټډي وکړه. ون ټریټ سټډي وکړه. چې د ون ټریټ سټډي یې وکړه نو دته ویلی شي مانو هایبریډ کراس. دته ځکه ویلی شي مانو هایبریډ کراس ورته ویلی شي. مانو هایبریډ کراس ورته ویلی شي. او په دې کې د دوه ټریټس ټو ټریټس سټډي کړل. ایټ ا ټایم یې ټو ټریټس سټډي کړل. چې ټو ټریټس یې پکې سټډي کړ نو دته ځکه ووې ډای هایبریډ کراس یې ورته ووې. دته ووې ډای هایبریډ کراس یې ورته ووې. ډای هایبریډ کراس. دې کې لیټ سپوز دې کې مونږه دا ون ټریټ والو که نه، ون ټریټ والا چې څنګه تا ته ما ووي په هغه اووه ټریټ مې ته ډسکس کړ. اووه ټریټس 7 ټریټس مې ته ډسکس کړ که نه. دا 7 ټریټس کې وګوره، دې کې وګوره لکه لیټ سپوز ما دا سټیم هایټ واغشته او په بل کې به د پی سیډ شیپ او سیډ کلر زه والمه. نو دا قرنګې نو دې کې دا ون ټریټ مطلب د سټیم هایټ واغشته. سټیم هایټ یې واغشته. سټیم هایټ ته ګوره دا د واغشته ټال او ډوارف یې واغشته. ډوارف پلانټس یې واغشتل. نو ټال یې ریپرزینټ کړه کیپیټل ټي نه او ډوارف یې سمال ټي ایلیل نه. او دلته د ټو ټریټس واغشتل. ټو ټریټس نو یو دی سیډ کلر یې واغشته. سیډ کلر یو یلو دی، یلو ډومیننٹ دی، او یو گرین دی. گرین ریسیسیو دی که نه. او سیډ شیپ یې واغسته. سیډ شیپ دوه ټریټس یې اخیستي. نو شیپ یو راؤنډ دی او یو څه چیز دی رینکل دی. نو دا د کراس کړي وو.
اوس یلو د پاره الیلز کیپیټل وای دی او د پاره کیپیټل آر دی د گرین د پاره سمال وای د پاره سمال آر د کراس کړی دی نو کته وګورئ کنه دلته منډل دوه الیل یو بل سره د الیل یو جوړه ده او د الیل یو جوړه ده دلته منډل کراس کړی دی two pairs of allele دلته څه منډل crossed two pairs of alleles together ور alleles دو pairs دي موږ سره یو capital T یو pair شو او small t بل pair شو دلته وګوره یو pair دا دی capital Y یو دا دی capital R یو دا دی small y یو small r the Mendel crossed four pairs of alleles together فرق ته ګوره الیل اصل کې جین ته ویل شي جین چې جین کراس کړي میل او فیمیل په منځ کې جین کراس کا چې جین کراس کې کنه چې جین کراس کې نو چې جین دې کراس کا نو دا موږ سره راځي چې جینز کراس کې دواله جینز کراس کې کنه نو دا به ډایرکټ تعالی وچی نه درکې these alleles stay together these alleles the alleles بس کر کے stay together these alleles stay together دلته هم these alleles stay together the allele بس کر کے دا بس stay کی خو چې کله هم ګیمیټ جوړیږي دا الیلز به جدا شي لکه اوس ګوره دا کیپیټل ټي به جدا شي او کیپیټل ټي به جدا شي کیپیټل ټي جدا شو کیپیټل ټي جدا شو دغه رنګ سمال ټي جدا شو سمال ټي جدا شو دغه رنګ کیپیټل واي به جدا شي کیپیټل واي به جدا شي کیپیټل آر به جدا شي کیپیټل آر به جدا شي دغه رنګ سمال واي به جدا شي سمال واي به جدا شي سمال آر به جدا شي سمال آر به جدا شي That's it. No, allele separates during gamete formation. Allele separates during gametes formation. The gametes formation during gametes. چې gametes جوړیږي دلته هم ګوره دا پهله alleles دلته هم وي separates during gametes formation. The gametes جوړېدو کې با الیل سپریټ کی ګوره شاګردانو صرف په دې پیل دل کې ډیفرنس ته ګوره دلته 2 پیئرز اف الیل دلته 4 پیر نو دویم دریم لاین په سټیټمنټ کې ټیک دی او سلورم لاین کې دلته ګوره دلته چې موږ سره F1 آف سټرنګ راځي کنه یو به دنه دی کیپیټل ټي یو دنه په دې F1 گیمیټ کې ګوره یو دنه پکې الیل دی یو پکې دنه الیل دی دلته one of the two allele one of two alleles from each parent او دلته به independent assortment of allele کیږي independent assortment به کیږي لکه دلته به داسې نه چې دواړو پیرنټ کې به یو نه لکه دلته به داسې راشي دلته موږ سره سلور آپشن زه به سبا کومه یو به کې کیپیټل واي کیپیټل آر راشي بل به کې راشي کیپیټل واي سمال آر بل دریم به کې راشي سمال واي کیپیټل آر او سلورم به کې راشي سمال آر سمال واي سمال آر نو ان شاء الله دا وخت زه به سبا کوم ان شاء الله